حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت دے دے فرمائی چھے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وقت لو چھے غدا تلبیہ ویلی نداز تلبیہ ویلی ماتی آوری دل پدا سے حال کی چھے غدا سر مبارک ویختان لجمشی ولک سرے چھوالان بھی ویختان چھے یوزی یوزی سر پراتی دا سیدن نبی علیہ السلام ویختان پراتو او دا تلبیہ ویلی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك نداء تلبيه لنو عجان دا پکار چکلا غسل وکیو احرام باچی بیدورا کاتا منزو کی ناغین بعد بدا تلبیه وی دا کم الفاظ چی موویلی دا بووی نبس دا محرم شو نو احرام کی شو نبیه بدا هاو کارون زان ساتی چکم دا حج کون کی دا پارا پا حالت دا احرام کی بند وی انشاءاللہ غم مسئل برورو بیانو خو بارحال چ غسل وکړي حرام وتړي دوه رکعته منځو کې نفل هغه نه بعد بدا غتل بیا وی لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک نو دا تلبیه وبوي دا د حدیث روایت صحیح بخاری او صحیح مسلم کړي دي نو دی وجنه محترم مسلمانان ورونو چې کوم خاجیان حج ته ځي دغه تلبیه زده کوي او بیا چې پلار کې جاس کې سو تیاره کې سوریږي جاس کې سواری دا تلبیه وایستل چې کوزیګم تلبیه وایستي موټر کې سوریږي دغه پلار کې ځان سره په زور زور وایستي محترم و مسلمانان و رونو تاسو ته کوم روزانا د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانی او د ثواب لمخې نور مسلمانانو ته لیک دوی او شیر کوي والسلام د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.